جان سينا. جان سينا، جان سينا. اغه مسلمان ندی ورا کافر دی اغه آه اغه ستا مسلمان. پر کم دی ولید ما پر کم دی اغه ورا باندې د بمبکه. اغه ستا پر کم دی اره انجلی خوش ده اغه ستا پر کم دی اغه ستا ستا دی نو زه مسلمان الکوم مسلمان الک سر وعده کوم خیر ان شاء الله تاسو دې دنه چار جنې خو خشي ټاک می ټاک ټول دل ټم بیا نه کوم دوه اړ اغه گیفتینګ هم کوي کنه اته وک زنه غوړم تا ته دی وکی زما په ځای دی تا ته ما بلاک کړه ولا ما بلاک کړه افرین شو سو زه چې واده وکم زدا ټیک ټاک دا انستګرام ټول دی ټاپ ما نه دونه ما دا پته ده نه خود به ډیلیټ کړي نه دا غیره مخې بم ترا پاتې کې نه کړو کوز دا بیا مې خپل خاوند ته چې زما خرچه واخلې پورته ک خپل خاوند ته چې خرچه راوستو اته لای په مراد ته لسه 500 روپۍ د ورځې درلېګه مواد ورې درازه ازا ته پاریس کې نه ته ته په امریکا کې نه ته په پاریس کې یې که په امریکا کې زه نه راتلم بس دا به تا مات خرچه راسته زه نه راتلم ته پاریس کې پاریس چیرې ګور امریکا ګور چلو چلو ولای اٹ کز مام ستا ته ګور ما ګور زه خور کې کښنی مشنی 500 کور ګور نه شته دی بیلیف آی ډونټ کیر وا دی ورې ته درته ژوند دی ورځ ته ته شي سنجلي در اډ کوم بیا خبر سره وکړه یا په پاریس یا په امریکا کې اوسې بلاړې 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 په پاریس کې چش کوې پاریس نه یوازې په تن شوم قسم په خوده وایې راس امریکا ته نیویورک ته لاړ سې ټول افغانستان دی ولې بلا ټول افغانستان دی نیویورک کالیفورنیا ته لاړ سې ټول افغانستان اے دوستانو زه ځان لکه سې چې زم امریکا ته قسم دې زم امریکا ته یار ټول افغانستان دی لایک دوغنه ډیر افغانان چې دوغنه ډیر پاکستانیان اے دوستانو چې څوک وایي دا کیسه څنګه چول کیږي د پاریس نوادر زه دې سره لګي خبرې کوم سم ده ان